بسم الله الرحمن الرحیم. دا اللہ پا نام سر شروع کوم چی دیر جات مہربان بے حد رحم کوم کئی دے. رازے چی پشتو اردو او انگلیسی دکو. Let's learn پشتو اردو and English. آئیے پشتو اردو اور انگریزی سیکھیں. سے سے سوریا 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 is the name of a girl. سوریا د کوونکی ده. سوریا د کوونکی ده. سوریا is a student. سوریا طالبہ ہے. غیاس د سوریا ورور دی. غیاس د سوریا ورور دی. غیاس is سوریا's brother. غیاس سوریا کا بھائی ہے. کوثر ل سوریا سره درس ولی. کوثر ل سوریا سره درس ول. کوثر is studying with سوریا. کوثر سوریا کے ساتھ پڑھ رہا ہے. سے سوریا سوریا سوریا. کوثر کوثر کوثر. غیاس غیاس غیاس. In the word سوریا, سے is in the beginning. Here in Kosar, se is at the beginning, I mean in the middle of. And in Ghiyas, se is at the end. Thank you for watching. Like, subscribe and share with your family and friends. Dekhne ke liye shukriya. Pasand kare, subscribe kare, khandan aur doston ke saath share kare. The katalu da para manana. خوشی کھڑی را سرا ہو سی لکورنی او ملگورو سرا شرک کھڑی. دخلی پامان.